حدیث مبارک کې راځي نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل استاسو خپل مال خوښ ته کو د وارثانو مال خوښ ته خپل مال خوښ ته کو د وارثانو مال خوښ ته صحابه کرام فرمایي الله پاک پیغمبر خپل مال خپل نو زه خپل مال خوښ نه د وارثانو په مال څوک سکی زمون خو د ټول خپل مال خوښ ته د الله پاک پیغمبر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نبی پوښتنه وکړه الله پاک پیغمبر د خپل مال پکې کم یو دی د وارثانو د مال پکې کم یو دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي خپل مال خو هغه چې د ځان له مخ کې ولېګو د ځان چې مخ کې ولېګو دا ستا خپل مال دی او دا کم چې ستانه پاتې کېږي د وارثانو مال دی چې د الله په لار کې دی ورنکو سبب مرشد دا چاته پاتې شو وارثانو ته پاتې شو کنه د قبر خوره بدلا وته نه چې دلته حساب کتاب شروع یو د پلان کې شی زما او د بل دا زما قبر له ځورتلم نشته دلته په مال باندې جګړه شروع شي نو نبی رسول الله والسلام فرمایو خپل مال خو هغه دی چې د الله په لار کې دی ورکو د ځان نه مخ کې ولېګو دک ستا مال کوم چې مخ ته لګلې دی او د کوم باندې چې منګول کې کړي وي دا خو د وارثانو مال دی هو ته پاتې شو دا هو شی د جس سکه نو کوي په نو حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وایي کله چې انسان مړ شي وفات شي کنه د سره د قبر پر درې سيزونه دي کم زي مال ورسره زي اهل عيال ورسره زي عمل ورسره زي تدري سيزونه زي مال ورسره زي مال څه شي دی په کم کټ کې چې هغه ست دا مال دی دا کم کمبل چې په د پاسه خور دی دا څه شي دی مال دی نو چې کله مړ د پن کوي نه کمبل ته واپس کور ته راوړي کنه راوړي ا کمبل تم راوړي کټ تم راوړي مال تم واپس شي اهل عيال تم واپس شي لاري اغسته الته په یخو خورو کې کیږي زوی تر روان شي زوی اغسته په دې یخنه کې په دې یخو خورو کې کیږي پلار تر روان شي اهل عيال ته واپس راځي کنه راځي ډیر خوږ خاوني ډیر خوږه خزه ډیر خوږ بچي الته په دې خورو کې ومنډي واپس تر روان شي نبی رسول الله فرمایي مال تم واپس راځي اهل عيال تم واپس راځي صرف یو شی وسره پاتې کیږي چې هغه څه شي دا عمل دی دا وسره د خبر ته لاړو دی زما مال او زما مال دا کمبل در سره سبا نه دی په قبر کې وې څه شي دغه تک دی چې وای نه خوري نو ولې خراب وای دا کمبل اسی وای نه خو په دې قبر کې ورستي دا کمبل سره سره دی ورته ترول دا خو موږ نه کمبل لاغستې د سوم دکنه تاسو نه کدا سینه ده الله په مال باندې منګولي مکله کوي